زمونږ چې پلار جون دی نو خو پراخه درس و چې هغه نشته دی نو هغه نه بعد دغه دی چې مازدیګر شي مونږ وایو چې زمونږ پلار نشته دی چې وایي نو ښه به وایي او بس روټۍ هر څه تکلیف هم راته یو بېزار جامه هم راته تکلیف یو بله ورځ مې مور ته مې وایي مال چپړې واخله وایي چپړې نشته پیسې راسه نشته نو پیسې یې دله واخلو نیم چې درس راته ښه تکلیف دی هغه چې و نو مونږ به د هېڅ څه نه م نه وو خبر بس کدار زین او پلار بر را پیدا کولو چې اوس هغه نشته دی نو خامخا کله یو را ورکې مور لیمو کله بل په هغې باندې مونږ ځانه صرف یو ټایم روټۍ راوړو نو هغه په ځان لاکو غرمه یې پخه کړو چې ماښام یې ښه او که نه دغه کورونه را راوړي هغه دغه کړو تو روټۍ خو زمونږ د شپږو کسانو نه رسېږي نو بس کله ناکله هغه په ځان پرې کنټرول کړو نو بس په هغې باندې دومره یې چې هغه د لوږې دغه خو م پرې لږ مات شي کنه انسان خو پرې مړه خو په دوو روټو نه وي مور خو خامخا ټول عمر د بچي دغه پاره وایي چې زه مړه یم الهول مونږ مخکې کړو ځان وروسته کړي